خریدانو چې د کې کم دی نو د سامسنگ گلیکسی الټرا کې چې کم دی لیال سر بون تاسو وو تقریبا د کې 5000 بیټری دا او بالکل د بیټری لیا ټری لیا سر سامسنگ بالکل مضبوط دی او دا 5000 بیټری دا بیا پریس کې نو بس دا باو شو خدا سیم کارت دی وګلانه سیم کارت د پر وګړي او پاور بٹن دا او والیوم بٹن دی پکې دا سر مخ نه یول شو پن پیلګا دی پن نمستر محمد پیبرکو اسی سی بیو کل نارمال شانت داو گورا کم داوس دادا کلاو شو خدا بیجی بیک سر تا چکی می کمری دی دا دو سو میگا پیکسل کمری دی دا بگی دا سیم دا پارا یو دا غری چی سیم می بدلی آئی دا بکو بسم اللہ الرحمن الرحیم خدا کلی تیل رشوا اور بیل بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ دین ساس اور ساس مل گئے حماد احمد ثوابی وال حماد احمد ثوابی وال ساس خدمت کے ریر دے نن نہ خیر د مونے سے کرن دے نہ سامسنگ گلیکسی الٹرا ایس 23 الٹرا را گلے دے دی ان باکسنگ بس تاس مخ مخ کو چے دی باکس کے سس دی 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 جات من انتظار کو او انتظار مو کو دا نن نوڑ سی دو نو ما دې ان باکسینګ به اوس تاسو مخ مخ چې په دې باکس کې څه څه سامسنګ والے کړی دي باکس کې څه څه دي نه نو دا به تاسو مخ مخ ان باکسینګ کوم دې تقریبا سامسنګ الټرا دی او 256 جی بی دی او 200 میگا پکسل کیمرا دی ګورو چې دې ریویو واسطه مخ مخ کوم نو ریویو م پاتې و نو تاسو به ریویو کوو د خیره ګورو چې په باکس کې سامسنګ والے څه دا ګډه کوه سمایل کوي نری او شانته ډبې دی او کولې دا یو د کړې دې صرف د دوا سټیکر چې کوم لګیدل دا چې کوم دین دا چې ان باکسینګ کې صرف نه په پلاستیک شته نه په داسې سمایل ونه ډبې ول یو کړې دې د سټیکر یو پاس ته یو لاندې دې دا بس د دې طرف نه دا چې ان باکسینګ وکړو دا چې دا دې یو پیرم لري کنه دا دې ریډ نیم پنی مارا ور دي ګورو بچ سنسنګ والے پدې کې باکس کې څه بند کړې دي نو واسه سم هم تاري وی کوو د خیر تاسو دا باکس کته شي دا سنسنګ الټرا باکس دې او لیکلی دی په دغه سټیکر په لګیدري دا لو ښکارې کې د سټیکر په لګیدري دي او لا مکمل باندې دی نو به ګار راغلو نو دی ریویو وکوم ما استاتو ما هم خو او بل چې دنه مونږ سره دا ایسرا په باکس کې چې کوم دی نو دا اډاپټر ونی نه اډاپټر و سر جدا په 20 یورو باندې مونږ ډر کړی دی او سره مونږ راغلی دی نو دا و سره مونږ کولاو چې دایا دا هم د دې لپاره یو بل سامسنګ والا چې په دې په بکس کې صرف کیبل ورته ټایپ سی کیبل سره دا کړی نور پکې سي ني اډاپټر بول هم خاصلی نه اډاپټر ورته موږ اډر کړو دا ور سره په 20 یورو موږ اډر کړی دا هم راغلی دا دې ان باکسینګ بم کو دا خیرم وړم باندې چې کوم دا سامسنګ دا الټرا چې کوم نه دې ریویو کوم تاسو مخ هم دا ویډیو شروع کوم راځي موږ سره وګورئ چې دې ویډیو کې په دې بکس کې څه څه دي تاسو مخ هم ان باکسینګ کوم خا دا سامسنګ دا باکس کولاو د خیره ګورو دا سټیکر به لګیدي دا زما خامخ تاسو لرکوتی خا بسم الله ګوبي دا دا یو بسم الله الرحمن الرحیم نه یول شو او دا دی بل په لګیدل نمستر محمد په لګو بس دا دی اوس نیم پنی ماریا ټراو کور دی دا کولاو شو او ګورو چې باکس کې څه څه به کول نارمل شانت دا وګوره کم سیلینګ دا غي بند کړی دی او کم پیکینګ ولا کړی ست مها مخ تي او دا اوس کولا او مخ کې چې څه څه به کې باکس کې او ډیر خپل دا ولا کړی دی دا اوس بسم الله الرحمن دا اوس دا کولا شو خدا به چې کم سټیکر لګیلل پاسه دا ته مونږ لري کو او یو سیټ ته کو باکس او دا د سامسنګ الټرا دا اوس تاسو د کیمرو ته ول دا کم بیک سیټ ته چې کیمې کیمری دي دا 200 میگا پکسل کیمرې ده او کم ډیکوریشن ول کړې دي او لا کلی پی لګې ده بالکل باندې دا چې کم سیلینګ ول دا سیټ ته کړې ده تاسو ښکاریږي دا ول بالکل المونیم ول کار پی کړې ده بالکل المونیم دا چې کم سیټ ته ډیکوریشن دي او لاندې چې کم ده نو دا غدي چارجنګ او سیستم پکې دی اورګه در سره نوٹ به شیر کوم خپل ګور چې په دې بکس کې نور سی خري خپل بکس کې ګورو دا موبایل وایو سیټ تکو او بکس کې خو ما خله چې کیبل پکې نه لري جوړي خان خدای غشو
دا به سره خپل ډاکومنټس پیدا کړو څو ګورو مخکې چې بکس کې څه څه ورته یې دي ښه دا دې کولاو شو دې سیټ تکو دا دې پکې دا پکې د سیم د لپاره یو دا غره چې سیم مې بدلې اې د لپاره پکې دا یو دا غره ورکړې دي دې مې سیم بدلول شي تاسو ښه اول چې دینو دا ټول سیټ تکو خدا چې دن دا ټایپ سی کیبل وسره کړی ټایپ سی کیبل صرف ورکړی نور پکې تقریبا په باکس کې چې دن کم دا غره اډاپټر دا وسره نه دا ول لازم خامخا اخلي تاسو دا چې کم دی اوریجنل ټایپ سی ول کیبل له وسره او اوس مین راځو په دایو تر خپل ډاکومنټس دي دا چې کم دا سامسنګ نو سره راغلي سامسنګ کف نه نه کم ډاکومنټس یا دې تر ورکړي او سړي دا به مونږ سیټ تکیدو مونږ دي ضرورت نشته اوس مین کولاو مونږ په موبایل باندې راځو چې کوم موبایل له خا دا سامسنګ دا موبایل چارج اپن تاسو خو ما دا لاندې نه دا سیم ځای دی او دا سپیکر سیستم دی او دا پکې پین دی یار دې سره پین دی دا بردا سور کړی پین تیر او واس ورګه دا یې پین دی دا یې دا سره پین دی ها اوس کولاو بسم الله کو استاد محمد کلی تیر کو بسم الله الرحمن الرحیم ها دا کلی تیر شو اور بالکل زبردست اے ون او د دې چې سکرین تا وګورئ چې شاري 8 سکرین لري او کیمرا چې د نو 200 میگا پکسل بیک سیټ تا کیمرا ده او فرنٹ سیټ کیمرا چې د نو 8 میگا پکسل کیم 12 میگا پکسل د فرنٹ کیمرا ده او اوس موبایل لان کو د خیره ګورو چې سامسنګ والا موبایل ان کو سه پوزیشن ده وز د دې زومینګ باندې تاسو ته خیم چې د سامسنګ زومینګ اپر زومینګ نه دوه 200 میگا پکسل اسې نه خو د دې زومینګ وتا سو ګوري چې د زومینګ څنګه دی او تاسو سره بس کې نو چې کوم د سامسنګ ویراله دا سره له سیټ تکو ښه سامسنګ ګلیکسي الټرا S23 خای دا اوس سم دا اوس چې کوم نه ډایرکټر دا انباکسینګ کوو دا موږ لا اوس سمه مخو دا وتر کوم ډایرکټر راغلی نه نه مو تر خای دا اوس کولاو کا خیر او دا چې نن ټایپ سی دی کیبل کې وتر فټ کوم دا وته موږ پر ابر کوم نن ولټا شو دا پټ شو نو اوس دې کو ته موږ برابر کوم اوس تاسو په چاري خاله له کلاو شه خیره اوس د کی با لنګویج په انګلیش سلیکټ کو انګلیش دا به انګلیش فون سلیکټ یونایټډ کینګډم خامخ کې اپ کې نا ګلیکسي ها سکینر دا به سکیپ کو اندا سکیپ نو خالي دا نو چې د کې کم دی نو د سامسنګ ګلیکسي الټرا کې کم دی نو درې څلور کلر دي یو پکې وایټ دی یو پکې پرپل دی دا پکې چینن بلیک ته مونږ پکې بلیک فوخ کړو نو مونږ پکې بلیک آرډر کړو بلیک راغلی دی او د دې بیټرۍ لري سر بوم تاسو ته تقریبا د 5000 بیټرۍ ده او بالکل د بیټرۍ لري سر سامسنګ بالکل مضبوط دی او دا 5000 بیټرۍ ده او بلیک کلر دی تاسو ښکاری بلیک کلر دی زبردست او کم کیمرې دی 200 میگا پکسل کیمرې ده بیک سایډ او بالکل سمال بالکل ناري نه ازب شانتي موبایل لري خپل جو کړی دی لاندې سپیکر ته وګورئ دا څه ورته پین نه پاره پکې کوم ځای پټ کړی دی کې پین ور پټ کړی دی دا ور بٹن به وي کنه لاندې پرېس کې نو بس تاسو پین نو چت شي چې بیا پرېس کې نو بس تاسو دباو شو دا سیم کارت دی وګی لاندې سیم کارت د پاره وګی ځای دی ها او دا هو نو دا تاسو را ما ویډیو کې ارته شیر کړو خدا چې کوم دی سټیکر به لاندې سامسنګ لګی درې دی او بیټرۍ لري سر بالکل مضبوط دی سامسنګ ها سکرین بالکل چې شریعت سکرین دی او بالکل سمایل بالکل نری چارج اپ نه چې کم نه المونیم کار په کړی دی دا ډیکوریشن دا ورته ښکاری ډیر خپل سیستم را کړی دی او چې کما هند پری چې کم دا هډفون هغه تاسو دو ټایپ سی کا هډفون دې سره ملاوي کی
هډفون ورسره لګولی شئ، بلوټوت سره ټچ کولی شئ. دا چې کوم د پاور بټن دا او والیوم بټن دی، پکې د سر مخامخ چې کومه ریویو ده، د سامسنګ ګلیکسی الټرا دی، کې درې دوه قسمه دي. یو پکې سامسنګ الټرا دی فل سایز، یو چې پکې مینیو دی، مینیو چې کوم آیفون کې دی، یو پرو دی، یو مینیو دی، یو پرو میکس دی. داسې په دې کې درې اپشنې پکې ورکړي دي. نو دا مونږ چې کوم دی نه فل سایز واسطې دی، چې کوم دغه دی الټرا دی، الټرا پکې فل سایز دی. سکرین دی تاسو وګورئ، بالکل سکرین دی، چې شارګټ سکرین دی، خو بالکل لویه تخته ده، ډېر ښکلی سکرین. او دوی لوګو پیراله ده خیره، چې کوم مین دغه دی اوس تاسو ته شو کوم دا اوس تاسو وګورئ، کوم سمایل بالکل نارمل شانتي دی، او کوم دا څېړونې چې کوم دی دا ولې بالکل المونیم سیستم پرې کړی دی. او دا کیمرو ته تاسو وګورئ، ډېر زبردست کیمرې، 200 میگا پکسل کیمرا دا، بیک سیٹ چې کوم دا، او دا فرنٹ سیٹ چې کوم کیمرا دا، نو هغه تم شو کوم دا چې نه، سو 12 میگا پکسل کیمرا دا. نو پتا ته به سکرین ما ګلاو ما کیمرا ته شو کوم چې دا فرنٹ سیٹ کیمرا څنګه دا، دا اوس مونږ ته چې کوم دا فرنٹ سیٹ کیمرا دا، دا تاسو دې سکرین ته وګورئ، سورا زبردست کیمرا دا، نه دا فرنٹ سیٹ کیمرا دا. او د بیک سیټ کیمرې تاسو بهر سیټ ته چې کوم چې کوم دی، د آوټ سایډ د کیمرې کوم دا به تاسو ته چې کوم اوبړې زبردست دی، هغه 200 میگا پکسل د دلته خو دی لنډ دی، کې تاسو کیمرا شو نه کې صحیح، او بهر سیټ ته د کیمرا شو کوم هلته په سکرین باندې راولم نه خیره. او کیمرې دا شو، او نور پکې د پرنټ سیټ ورې کیمرې باندې یو تصویر اخلو چې څنګه راځي تاسو وګورم. ښه فوټو نشه فوټو دا ته سیر شو، او نور پکې مخکې وردو ته دې پکې لا پکې دا فین دی، ګورچ پین څنګه یوز کی دا پکې پین مانی کې تاسو وړی چې اوس مثال په تور په دا مانی لاسونه دغی، نو تاسو پین مانی یوز کولی شئ. پلی سټور به سلیکټ کړم، نو پلی سټور تاسو کولی شئ دا پلی سټور لوډینګ کوي. او بیک سیټ ته چې کیږي نو کیمرا دا، او ګوره چې کوم مخ ته بودی، نو دا څه ګوره په امن ټول کار کوي، او ګوره استاد بیک کوي، نو بیک کیږي په دې معنی دا په پین معنی مونږ یوز کوو، په لاس مین تاسو یوز کوي. او فیسبوک هر څه پکې خپل اټومیټک دي، لکه اپنی طرف پکې کوم راغلی دي. اوس آؤٹ سایڈ ته تاسو دا بیک سیټ کیمرا چې کوم چې د دې بیک سیټ څنګه کیمرا دا، هغه سره په سکرین باندې شو کوم نه خالي. دا اوس بیک سیټ کیمرا مونږ د دې ان کړی ده، تاسو ته زومینګ فهم ګورو، ته زومینګ ته کومه کومه علاقه دره وای، ها اور کومه علاقه تر ان دې کړی ده ساری نوري 200 میگا پکسل کیمرا سه نه اوس ته ښکاری په سکرین باندې ولا ګرنا راځي، او ډیره سپه منی هو میم کوشش کولی تا دې مخامخ لاتګی ته وګورئ خدای دن مونږس کوم روم کې هلته کې دا ویډیو شوټ نه کو تاسو په ښکاری دوه ورځو مونږ چې دا اوس دوه زوم کې چې بیا به پتم نه دا اوس سره ښکاریږي، دا اوس داسې زوم کړی چې ګورو دا د ویډیو دا شوټینګ دی، او د فوټو چې کوم دی نو اوس په فوټو ته شو کوم، دای فوټو دی، او دای فرنٹ سیټ کیمرا ده، او دای بیک سیټ کیمرا ده. او فوټو چې کوم دی نو فرنٹ سیټ ته یو فوټو پکې اخلو، دا تصویر تاسو په سکرین شو کوم، دا تصویر راځي بالکل مخکې نه رنګ نه نو کیمرا واسي، دا زبردست کیمرا ده. ښه دا به تاسو سیټ ته کوو، اوس راشو په دا معنی کیمرا هم تم چیک کړه، دا فرنٹ کیمرا ته ښکاریږي سکرین معنی، او نور پکې داسې فنکشن هم ګډېرې زیاتې دي، خو بس په شارټ غوندې هغه تاسو سره مونږ شور کړو، او دا تاسو بیک سیډ نه فرنٹ سیډ نه تاسو ما موبایل باندې دا وښو چیک کړه، 200 میگا پکسل کیمرا مې تم چیک کړه، او د فرنٹ سیډ چې کوم ده هغه کیمرا مې تم چیک کړه د خیره،
او د دې چې کوم پرایس دی نو موږ په دلته کې چې اوسن په 1220 باندې اوسېدی او پاکستاني 1220 یورو باندې موږ اوسېدی پاکستاني حساب چې ولګېد پاکستاني تقریبا په 359900 باندې تقریبا دا پروت دی موبایلو چې څوره ریټ هغه دی نو را موبایل کې کمال هم دی اتي ویډیو لپاره او فوټو لپاره د ویلاګز د لپاره چې تاسو ویلاګ جوړول شئ لپاره هم ډېر زیات زبردست اپشن دی پکې او بیکګراوند لپاره بیکګراوند چې پکې چینج کې دی هر یو به دی پکې بالکل زبردست هغه دی پکې او چې کوم پورټ دی هغه سره په دې باندې بالکل کولی شئ تاسو تاسو د کیمرو ته ولې زبردست کیمرې دی نو امید لرم چې ویډیو باندې تاسو خوښ شوي دا نه چې کوم ویل نه زموږ ویډیو وه سامسنګ ګلکسي الټرا چې کوم ریویو هغه پاتې و نو د منیر چې کوم راغلی منیر راته چې د دې ریویو کا او مینوال سره شیر کا نو بس تاسو په زموږ د ریویو په ما رحمت سو ګل چینل مې ناوي کی کته زموږ چینل نی سبسکرایب نه کړی نو چینل سبسکرایب کړئ او د بیل نشان ورسره پرېس کړئ چې زموږ تاسو ته نوی نوی ویډیو غاني ویلاګز او چې کوم نوی آیفون راشي نوی لیټس ماډل کوم دغه راشي په تاسو موږ په دې چینل باندې شیر کوو امید لرم چې تاسو به موږ ویډیو ګان ډیر زیات خوښیږي او تاسو نو په دغه باندې هیڅ هم نه کمیږي هغه زموږ ته ویډیو سره ملاویږي چې زموږ چینل مخکې شي او نور مینوال ته ورسي اوس چې هر ځای خوشحاله باندې سي په دعا نه کانو کې میاد ساتي میاد ساتي په نیکس ویډیو کې ان شاء الله تاسو سره ډیر ملاقات کوم په لړلم فارم الله پامن.